د ننګرهار شینوارو د قومي مخور شینوارو کې د پردی لاسوهنو مخنیوي کې له حکومت نامکاري غواړي. شینواری چې په درنې جګړې تیرې شوې وي او بیزلی په ځینو ولسوالیو کې وسلوال حکومتي ځواکونو سره نښتي کوي او استوګنې که په ښکاره د کوم قوم یا ډلې نوم نه اخلي، خو د بیزل لپاره په شینوارو کې د ګډوډۍ اوپړه په هغو کړیو اچوي چې هلته لاسوهنې کوي. اما یو تعداد خلک دي چې په شینواری کې مرکزی حکومت لا خصوصا رئیس صاحب جمهور لا معاون صاحب اول لا غلط ذهنیت د دې قوم پر رابطه ورکي، غلط سمبولیک مشران هغو ته د قوم مشران معرفي کوي، نو هغه دي چې په دې سره په قومونو کې ګډوډیشن راځي. او تاسو ولید د هغه خلک دي چې په څو لسیزه کې نظام په دوه معنی ډیره زیاته سرمایه ګذاري کړې وه، زه دې زرې موټرې ولور کړي وو، په کاچاکو کې کبي مې لوسو. په مرکزی اداره باندې په ولایتي اداره باندې غږ هم داده چې څومره چې زر کېدی شي د دغه غریب ولس د حق غوښتنې په بنا باندې هغوی باید د هغوی نه پوښتنه وکړه، د اصولو په بنا کې، د څارندوالۍ او د قضا د اصولو په بنا کې، تر څو هغه څه چې د حکومت په مقابل کې کړي، هغه څه چې د نظام په مقابل کې کړي، هغه څه چې د خپل ویاړلي قوم په مقابل کې کړي، دغه راښکاره شي او آینده د دغه شیانو مخه ونیول شي. دوی په یو پرېکړه لیک کې له ولایتي او مرکزي حکومت نه شینوارو کې د هغو سیمو د بیا رغېدو غوښتنه وکړه چې په تیرو پنځه کلنو جګړو کې ویجاړې شوې وي. او دولت چې د ملي امنیتي ځواکونو د تقویت لپاره هلې ځلې کوي باید له پاکو خلکو استفاده وکړي او دا پروسه په منظم شکل له نږدې نه وڅاري. په شینوارو کې د تیرو پنځو کلونو روانو جګړو له امله د ورانو شوو کورونو، ښوونځیو، مساجدو، کلینیکونو رغونه غواړو. ولایتي ادارې او مرکزی حکومت سره ژمنه کوو چې که زموږ مشروع غوښتنې ومني، د تیر په څیر به د سر په بدله د خپل نظام ملاتړ وکړو. ولایتي چارواکي د حکومت په ننګه له شینوارو خوښ دي او هلته یې له نویو ګمارل شوو ولسوالانو غوښتنه وکړه چې د شینوارو ستونزې د حل په موخه له ولایتي ادارې او مرستندویه ادارو سره شریکې کړي او ډاډ ورکوي چې د حل لپاره به یې لازم اقدامات وکړي. خوشبختانه چې د ننګرهار والی په هلو ځلو باندې په وروستیو کې د لومړي ځل لپاره شینوارو دپاره د دې ولسوالیو خپل ولسوال صاحبان وګمارل شول. د ولسوال صاحبان اوس مسؤلیت لري چې د شینوارو عزیزانو کومې ستونزې چې دي، هغه د بېځای شوو کورنیو اړوند دي، هغه د ودانیو دي، هغه د کورونو دي، هغه د پاکو اوبو دي، هغه د استنادي دیوالونه دي، د هر یو په خپله برخه کې ستونزې تعقیب کړي. د اړوندو ادارو سره ولایتي اداره به همغږي رامنځته کوي. په ټول توان به هڅه کوو چې اوس د شینوارو ستونزو ته هم رسیدګي وو. د شینوارو استوګنو تر دې وړاندې مغو سیمو ته د حکومت په موختو او د رغنیزو پروژو د تطبیق وختنه کړي و چې ځینې منل شوي او ځینې لا هم نه دي عملي شوي. ایمل ظاهر، شرق رادیو ټلویزیون، جلال آباد.